بسم الله الرحمن الرحیم. نو تیر درس کې مونږ ویل چې عضوي کیمیا چې ده عضوي کیمیا اصل کې دا د کاربن مرکباتو کیمیا ده. کاربن مرکباتو یا هغه مرکبات چې په هغوی خپل ترکیب کې څه شی ولري، کاربن ولري. ځینې دغه داسې شته، مثلا داسې کمپاوند شته چې هغې کې به مثلا کاربن وي، خو موږ یې په عضوي کیمیا کې نه مطالعه کوو. د هغې کې مثلا یعنې موږ د کاربن مرکباتو کیمیا ده پرته د کاربن مانو اکساید کوبالت جوړ نشي کنه، ځکه کاربن مانو اکساید همدارنګې دې ته کاربن مانو اکساید وایي. کاربن مانو ویل کېږي یو ته کاربن مانو اکساید. یعنې په عضوي کیمیا کې به موږ د کاربن مرکباتو مطالعه خو کوو، خو دا لاندې مرکبات چې دي دا به موږ په عضوي کیمیا کې د مطالعې لاندې نه نیسو. هغې کې یو کاربن مانو اکساید دی، همدارنګې کاربن ډای اکساید دی چې دی موږ سره کاربن ډای اکساید دی، کاربن ډای اکساید دی، کاربن ډای اکساید دی، یعنې دوه اکسایدونه لري. کاربن ډای اکساید دی، همدارنګې کاربونیټ دی ته وایي کاربونیټ. همدارنګې بای کاربونیټ چې ورته یو موږ بای کاربونیټ. سیانایډ، همدارنګې سیانیټ، همدارنګې کاربایډ شو، کاربایډ او تایوسینیټ. یعنې عضوي کیمیا د کاربن مرکباتو کیمیا ده. عضوي کیمیا څه شی ده؟ دا د کاربن مرکباتو کیمیا ده پرته د کاربن مانوکساید څخه. یعنې دې کې کاربن شته، صحیح ده، کاربن پکې شته، خو موږ باید په عضوي کیمیا کې نه څېړو، نه به یې مطالعه کوو. کاربن ډای اکساید شو مثلا، صحیح ده، کاربن ډای اکساید شو، دا به موږ په عضوي کیمیا کې نه څېړو. کوم مرکباتو چې کاربونیټ راځي موږ به یې نه څېړو. همدارنګې بای کاربونیټ چې دا موږ نه څېړو. همدارنګې سیانایډ چې دی، سین چې دی، دا به نه څېړو، فلزي سیانایډ چې فلزو سره اوسني. همدارنګې کاربایډ به نه څېړو، سیانیټ به نه څېړو، تایوسینیټ به نه څېړو. صحیح ده. نو سره دی چې دې کې کاربن شته دی، خو موږ به دا مرکبات په عضوي کیمیا کې نه څېړو. ولې؟ د دوی خواص چې دي د غیر عضوي مرکباتو په څېر دی. د دوی خواص موږ سره دا د غیر عضوي مرکباتو په څېر دی. عضوي مرکباتو خواص بیا موږ وروسته وایو. دا خواص په دې مرکباتو کې
چې کوم موږ سره دا څو مرکبات دي دا په دوی کې نه لیدل کیږي چې هغه موږ سره کاربن مونوکساید، کاربن ډای اکساید، کاربونیټ، بای کاربونیټ، سیانایډ، تایوسیانیټ دا موږ سره داسې مرکبات دي چې دې کې د عضوي مرکباتو خواص نه لیدل کیږي. بل تعریف موږ دا وکړو چې عضوي مرکبات چې دي موږ سره د هایدروکاربن او د هغوی د مشتقاتو څخه څه شی کوي موږ سره دا موږ سره بحث کوي. صحیح ده؟ دا زموږ د عضوي مرکباتو په توګه یعنی دا زموږ تعریف شو چې دا زموږ تیر درس کې دی نه موږ بحث کړی. اوس راځو موږ د برزیلس تیوري ته. صحیح ده؟ د دې درس موضوع چې ده هغه برزیلس نظر دی. برزیلس Berzelius نظر یا برزیلس تیوري چې موږ سره برزیلس تیوري ده. برزیلس څه وایي؟ برزیلس دا وایي موږ سره چې په دې عقیده و برزیلس او دا تقریبا سویډن کیمیا پوه سویډني عالم برزیلس او دا په 1809 کې د 1800 کې د نظر تیوري وړاندې کړې وه. په 1800 کې د تیوري وړاندې کړې وه چې عضوي مرکبونه په ژوندي موجوداتو کې د مخصوصي حیاتي قوې په مرسته جوړیږي. یعنی ژوندي موجودات د عضوي مرکبات چې دي موږ سره صحیح ده ژوندي مرکبات چې دي ژوندي مرکبات دا موږ سره د ژوندي موجوداتو څخه پر لاسته راځي. کنه مخکې موږ ویل چې د ارګینیک عضوي مرکب چې دی دا موږ سره د ارګینیک نه راوتی دی. ارګینیک کمپاوند چې ورته موږ یو کنه عضوي مرکب ارګینیک کمپاوند. د ارګینیک چې دی دا اصل کې ارګینیزم دی. ارګینیزم ژوندي موجود نو دغه مرکبات موږ سره چې د ژوندي موجوداتو څخه چې په لاس راځي صحیح ده نو په دې کې حیاتي قوه ده او د حیاتي قوې څخه پرته بغیر دا عضوي مرکبات موږ نشو جوړولی. برزیلس په دې عقیده و چې عضوي مرکبونه په ژوندي موجوداتو کې د مخصوصې حیاتي قوې په مرسته جوړېدی شي او دغه مخصوصه حیاتي قوه چې ده دا په لابراتواري شیانو کې خو نشته. په بیکر په ټیسټ ټیوب همدارنګې په حجمي پلاسک ویرلمینر پلاسک چې کوم سامان آلات موږ سره په لابراتوار کې په دې کې خو دا ژوندي قوه یا دا مخصوصه حیاتي قوه چې ده دا موږ سره نشته دی نو موږ نشو کولی چې عضوي مرکبات په لابراتوار کې جوړ کړو. برزیلس دې عقیده و چې عضوي مرکبات چې دي د ژوندي موجوداتو څخه په لاس راځي. ولې په لاس راځي؟ دا ځکه چې په دې ژوندي موجوداتو کې یو مخصوصه حیاتي قوه شتون لري او د دې مخصوصه
حیاتي قوه د شتون له امله موږ سره عضوي مرکبات چې دي دا موږ سره په نباتاتو کې حیواناتو کې جوړیږي او لابراتواري توکو کې لابراتواري سامان آلات کې موږ سره دغه حیاتي قوه نشته دغه سا چې ده دا پکې نشته نو موږ نشو کولی چې موږ عضوي مرکبات چې دي دا په لابراتوار کې جوړ کړو دې ته موږ دغه مخصوصه حیاتي قوه چې دا دې ته ویل کېږي وایټل فورس تیوري وایټل فورس ورته وایي حیاتي قوه دې ته موږ څه حیاتي قوه یو دغه حیاتي قوه دا په ژوندي موجوداتو کې شتون لري نو موږ د دې قوې څخه پرته موږ نشو کولی چې موږ لابراتوار کې عضوي مرکبات جوړ او دغه ته ویټیلیزم هم وایي ویټیلیزم او دغه تیوري ته موږ یو وایټل فورس تیوري دغه تیوري ته دغه نظر ته موږ یو حیاتي قوه تیوري حیاتي قوه او څوک ورته ویټیلیزم هم وایي چې ورته وایي ویټیلیزم هم ورته وایي دا د برزلیوس نظر یعنی نه د برزلیوس دا نظر د برزلیوس دا نظر چې کم قوانین چې د هغو په واسطه عناصر عضوي مرکبات جوړوي د هغې قوانینو سره چې د هغې په واسطه عناصرو څخه غیر عضوي مرکبات جوړیږي دا توپیر لري یعنی د عضوي مرکباتو جوړولو دپاره قوانین دا یو شان دي غیر عضوي مرکباتو جوړولو دپاره قوانین دا بل شان دي یعنی دوی ترمنځ توپیر دی د عضوي مرکباتو عناصرو څخه د عضوي مرکباتو جوړولو دپاره قوانین او د غیر عضوي مرکباتو لپاره قوانین دا توپیر لري عضوي مرکبات یوازې د حیاتي قوې په شتون کې منځته راځي که چېرته حیاتي قوه یعنې دغه سا موږ چې ورته سا یو که چېرته دا حیاتي قوه نه وي نو عضوي مرکبات موږ نشو جوړولی نو مطلب دا چې په تجربوي طریقو کې لابراتواري میتودونو کې موږ نشو کولی چې عضوي مرکبات لاسته راوړو نو غټ نقصان د دې تیورۍ څه و هغه دا و چې کیمیاپوهانو عضوي مرکباتو جوړولو دپاره څه پلټنه نه کوله لټه یې نه کوله صحیح ده نو عضوي کیمیا کې نو پرمختګ څه و بلکل نش برابر و بلکل بند و ځکه موږ ویل چې دې دپاره برزلیوس چې دې دپاره حیاتي قوې ته ضرورت دی نو چې حیاتي قوې ته ضرورت شته لابراتوار کې حیاتي قوه شته نه دی سا پکې شته نه په دې سامان آلاتو کې نو موږ نشو کولی چې موږ عضوي مرکبات په لابراتوار کې څه کړو جوړ کړو نو برزلیوس چې دی برزلیوس ویلی چې که موږ یې لنډ دی یو چې د عناصرو څخه عضوي مرکباتو جوړولو دپاره قوانین او عناصرو څخه غیر عضوي مرکباتو جوړولو دپاره قوانین چې دا توپیر لري یعنې عضوي مرکبات چې دي دا باله جوړیږي چې موږ سره حیاتي قوه شتون ولري دغه سا چې ده چې په ژوندي موجوداتو کې ده او د حیاتي قوه څخه پرته موږ عضوي مرکبات په لابراتوار کې نشو جوړولی او په لابراتواري شیانو کې خو سا نه دا حیاتي قوه نه نو موږ نشو کولی چې په لابراتوار کې عضوي مرکبات جوړ کړو نو دا د برزلیوس چې دی دا د نظر برزلیوس صحیح ده نو برزلیوس په دې عقیده و چې موږ حیاتي قوې څخه پرته بغیر د دې څخه مرستې څخه اخیستو څخه پرته موږ نشو کولی چې موږ عضوي مرکبات شي کړو دا موږ جوړ